والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوبير بيا فيسبوك بلارا نخبلو قدر منو أو قرانو مينوالو او رومو خندو تا مخامخ كيغم ديو مختصر نصيحت تبا وغا نصيحت بدي موقبا دي جي منغا نالا بتوفيق سرا بيو دعوتي سفر كروانيو دخبل زينة وسا وديو بغاري كيو فو بزركي مدا خبر را ليو دا دنيا سفري و بل دا آخرت سفري وما دا مختجي دي ملگرو تا دا دنيا سفر او دا آخرت سفر ندرب مزكي يوسو فرقونا مختصر بيان كم سفري مغا فا دنيا كيمتو او سفر بيو آخرت تمكو دنیا دا سفر منگا اوس لږ ساعت مخکې راووتو او د هغې دپاره منگا پوره دا اول معلومات وکړو چې دا کوم ځای کې چې دا پروګرام دی بیان دی نځې او په کوم ځای کې یو او دوی زه ته ورسو څنګه او بیا هم دا وکتو چې دا ګاډی څنګه دی دی رسېدی شي هلته که نه شي رسېدی د ده حالت څه دي څنګه چې مونږ د دې سفر دپاره دومره سوچ کوو نو دغه شیان د آخرت د سفر دپاره هم دا سوچ کول غواړي ته چې په آخرت په سفر باندې وځې د مرګ سره نو کوم ځای ته به رسي او څنګه به رسي دا سوچ پکار دی د هغې دپاره توخه د هغې دپاره عمل او د هغې دپاره محنت او کوشش ځکه علي بن ابي طالب رضی الله عنه یو پیر دې مخبرې ته تللی و د خپلو ملګرو سره او په هغه ټیم کې ملګرو ته د نصیحت په طور دا خبره وکړه چې دا قبرونه والا زمونږ دا خبرې نه اوري او نه مونږ له جواب راکولی شي که چېرته دې قبرونه والا خبره کولی شوه نو دوی به یوه خبره کولی هغه ورته امیر المؤمنین څه به یې ویلی وي دوی به ویلی چې متزودو فإن خیر الزاد التقوى ځان سره توخه ډیره کوي او خصوصا د تقوا توخه ځکه چې دا خلک په سفر باندې وتي دي خبرونه والا د هغوی ته پته ده چې دغه توخې ته څومره ضرورت دی زما ټولو ملګرو ته ټولو وروڼو او خویندو ته دا نصیحت دی چې د هغه سفر دپاره څه سوچ او فکر پکار دی ابو هریره رضی الله عنه د هغه باره کې راځي چې کله به مخبری ته ورغه د قبر په غاړه به ولاړ په ژړا به شو چا به ورته وي ابو هریره رضی الله عنه ته به وي ته دلته ډېر ژاړې ولې وي ژاړم په دې چې سفر اوږد دی او توخه راسره لږه ده نو چې د هغه په شان انسان دا وایي چې زما سره توخه لږه ده نو زمونږ سره خو بلکل توخه نشته نو د آخرت د سفر دپاره سوچ د آخرت د سفر دپاره فکر او د ځان سره توخه جوړول مشکل دا دی غټ د ټولو نه چې دغه سفر باندې به کله وځو د دې مونږ ته پته نه لګي او که چېرته راته پته وایي چې دې سفر باندې به کله وځو نو مونږ ورته ځان داولنه تیار ساتلی او د الله سبحانه وتعالی په هر کار کې حکمت وي نو مونږ ته هغه ورځ ونه خوه چې وی نه خوه نو کېدی شي لږ ساعت بعد به دغه سفر وځو کېدی شي سبا کېدی شي بل سبا کېدی شي کال او دوه الغرض پته نه لګي نو د دغه سفر دپاره توخه ډېرول د دغه سفر دپاره محنت او کوشش کول الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټولو ته د آخرت ته سفر آسان کړي او الله سبحانه وتعالی دې مونږ ټولو ته توفیق راکړي چې د آخرت ته سفر دپاره توخه تیاره کړو او الله سبحانه وتعالی دې په آخرت کې مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ډله کې راپاسي او د هغه د جنډې لاندې د الله مونږ راپاسي او الله سبحانه وتعالی دې مونږ ته د هغه شفاعت نصیب کړي که چا ملګرو سره څه سوالي یا څه نقطه بیانولي په دې سفر په دې فوایدو کې
ناغه بیرول شي ان شاء الله موږ سره بده کې شرکت کول شي دا غرور وي چې بیا کله راځي پاکستان ته ان شاء الله کله چې الله سبحانه وتعالی وخته اسانه کړو زر بدر زم ان شاء الله پاکستان ته الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول الله سبحانه وتعالی موږ په دنیا او په آخرت کې د یو بل سره ملاقاتونه نصیب کړي دا کوم ملګري چې دعاګانې رالېږي الله سبحانه وتعالی ټولو د دعاګانې قبول کړي او ستاسو لپاره هم دغه شان دعاګانې دا یو ورور وي قندهاری چې الله تا ته زر کاله یو لک کال عمر که لس زره کاله عمر درکړي الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته برکتي ژوند راکړي چې څوک ورې پکې خیر وي الله زموږ ژوند راکړي او الله سبحانه وتعالی زموږ هغه ژوند راکړي چې هغه د قرآن او حدیث ته خدمت لپاره خرج شي او د هغې لپاره صرف شي دا کوم وروڼه چې د محبت اظهار کړي الله سبحانه وتعالی ټولو سره محبت وکړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول د دې محبت ته لاسه د عرش په سیوري کې ودرئ او زموږ د یو بل سره د رابطه مدقه د الله لپاره ده نور نه منځ کې سلالچ نشتي نه زما تاسو نه سلالچ دي او نه ستاسو زما نه یو بل نه کومه سلالچ دي نه هغه به دیني لالچ او هغه به د الله سبحانه وتعالی رضا ګټلي او الله سبحانه وتعالی د دې محبت ته لاسه موږ د عرش په سیوري کې ودرئ دا یو ورور وایي چې زه عمرې لازم او ما سره د چا قرض پیسې دي نو په دې باندې عمره کولی شم او که نه که تا سره داسې پیسې چا دره داسې قرض درکړی چې د هغې نیټه ته یې ښودي چې دا به له دومره وخت بعد درکومه او تا ته پته وي چې دا بیا زه واپس ورکولی شم په ځان دې اعتماد وي هېڅ خبر نه په دغه پیسو باندې عمره کولی شم که هغې دې نه غواړي او تا سره نورې پیسې نه وي او دم دغه پیسې د هغه خپل قرض واپس غواړي نو بیا د هغه دا قرض ورکه او عمره بیا په تا باندې لازم نه ده او کله چې دا یو ورور وایي چې اکبر حسین ورور وایي چې سړی د سفر په مانځه کې به سنت کوي که نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دا ده او کومه چې صحابه کرامو د هغه نه نقل کړې ده او د صحابه کرامو دا طریقه ده عامو صحابه کرامو چې سفر کې به د فرض مانځه سره سنت به یې نه کول صرف به یې د سحر د مانځه دا سنت کول دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په سفر کې به یې نه پرېښود او په حضر کې به یې نه پرېښود او دغه شان ویتل او د دین له وجې کوم سنت دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سفر کې نه کول دغه د پیغمبر طریقه ده د عبدالوارث ورور وایي چې افغانستان ته هم راشه ان شاء الله الله سبحانه وتعالی دې اسانه کړي او الله دې څه طریقه جوړه کړي ان شاء الله ضرور به درځم او د افغانستان ورو سره زموږ خاص محبت دی الله سبحانه وتعالی افغانستان باندې خپل خاص رحم وکړي او الله دې هلته امن او امان راولي مدینې ته هم ان شاء الله درځو که الله سبحانه وتعالی توفیق راکړي ابراهيم رو ته پوس کې چې د قران کریم ثواب بل چا ته بخل شي او کنه صحیح خبر ده چې بده باندې څه دلیل نشته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د عمل فعل قول نه نقل چې په کې دی چې سړی مړ شي او ته په هغه پسې بیا قران وای او په هغه پسې وبخه د دې څه نه دي ثابت پکې سړی قران وای او وای چې مور پلار ته بخمن او بخله خو نشي دومره ده چې دې چې د قرآن وي د عبادتونه کوي نو د مور پلار ته پکې برخه ملاویږي دا ډېر ملګري نمبر غواړي زما نمبر کې زه در هم کوم نو اکثر نه اوچتومه نو
فائدے میں تو مغٹ ہے نہیں دیورو وی چی منگ سنگ سبرو کو ہر جی کی دا حدیث و خلاف کارو نکی بیا بم سبر کو منگا زمان کار دے سبر کول او پا حکمت او پا طریقی سر دعوت چرول دغم زمان گرون دی او دغم زمان گا خپل خپلوان دی زمان ندی او پا منگ کی دی او دور رجی با دی مسئلہ ندی پوشی او پا دی مسئلہ ندی رسی دلی ناغی دلی سوا منگا ناغوی سر چی دینا دشمنی نکو او نبا دعوت په داسې طریقه کوو چې دشمنان ډېر کړو بلکې موږ به د قرآن او حدیث سره د خلک رابلو په حکمت سره او په ښو اخلاقو سره سوالونه زیات دي چا سوال جواب ونه شو نو هغه ته دا هغه دی چې خفه کېږي به نه كان رازي إن شاء الله من نجدي وقت الواقع صراحة إن شاء الله ضرورة بوسكي توفيل تنا كمباني بقاري يسلي عمري رتليشي وكنا تنا كمباني بقاري تنا كمباني إجازة وركي بي عمري رتليشي وتنا كمباني إجازة نوركي دبي كعمري رتليشي تلازي كتنا داوي خاص ملکیت دی نو د هغوی تپوس د هغوی نه سوال کول دا لازم دي دا اکثر ملګري وي چېرته روان یو نو دا عفیف علی قدم وهغې کې نه زمونږ انشاءالله بیان دی پروګرام دی او دا د ریاض نه تقریبا څه 500 کیلومتره ده نو کوم ملګري چې خواو شاکري هغوی ته مو دا وایو که راتلی شئ نو راشي انشاءالله دې پروګرام نه او د دې بیان نه فائدہ واخلی موږ اوس الحمدلله روان یو او په ګاډي کې یو دا ملګري راسره هم دي او ښایسته ښایسته ملګري زموږ قاري صاحب هم دی دا قاري صاحب دی تاسو ته چې تجوید کوي ابوزید صاحب دی موږ سره روان دی په دې مبارک سفر کې او زموږ د دې سفر زینت دی او دا زمونږ ورور اسماعیل صاحب دی زمونږ د دې سفر کې د ګاډي زموري د دنه الله سبحانه وتعالی د وجود کې برکت واچي او الله سبحانه وتعالی ستاسو ټولو حفاظت وکړي او انشاءالله بیا به ستاسو بل بیر ملاقات کوو سوالونه ډېر زیات دي او اوس ناممکنه ده چې دې ټولو سوالونه جوابات وکړو صرف مقصد دا کو چې یو بیر تاسو سره مخامخ شو ډېر وخت دې شي پروګرام نو شي انشاءالله امید دی چې واپس راشم نو بیا به دغه شان پروګرام کوو او انشاءالله د شپې هم د دې صفحې نه به پروګرام چې زموږ کوم دی به عفیف کړي هغه به لایو نشر کېږي نو د هغې کتل هېر نه کړي خپل ملګري ته هم خبر کړي او د دې پروګرامونو نه د دې صفحې نه فائده واخلئ چې څومره فائده ترې اخیستی شي الله سبحانه وتعالى دې په موږ ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي او الله سبحانه وتعالى چې څنګه په دې مبارک پروګرام کې موږ جمع کړي یو داشان دې الله سبحانه وتعالى موږ په جنت الفردوس کې یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.